تا چې په خندا د اننګو سرونه سره کړل واه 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 اوس په سورخیم سره کېږي صحیح خدا چې په خندا سره شي هغه خبر رنګي خایس وي ٹھیک شو صحیح مې تا چې په خندا د اننګو سرونه سره کړل واه واه څومره د محفل کې د زړګو سرونه سره کړل زبر او خلک یې مستی ګڼي پر هر ته نظر نه کوي صحیح نه ګوري چې ګل لس پردو سرونه سره کړل واه واه او دا حنا زما د وینو رنگ د پرې دوکه نشي اچھا تا چې په حسینې د تلو سرونه سره کړل ډیر الله او کله چې غزل یار د ناز په خندا شولو ما په جړاګانو د لیمو سرونه سره کړل زبردست زبردست اپنی ہستی کو سرعام سزا دیتا ہوں واہ اپنی ہستی کو سرعام سزا دیتا ہوں میں محبت کے شرارے کو ہوا دیتا ہوں واہ واہ اپنی ہستی کو سرعام سزا دیتا ہوں میں محبت کے شرارے کو ہوا دیتا ہوں چین لیتا ہے بدن سے وہ لہو کی سرخی چین لیتا ہے بدن سے وہ لہو کی سرخی جس کے ہاتھوں کو غزل رنگ ہے نہ دیتا ہوں واہ انٹرسٹنگ آدم علیہ السلام چې پیدا شوی دی نو هغه وخت کې ادم مخې ته راغلی دی اچھا او دا هغه وخت کې آدم علیہ السلام او بیا د آدم علیہ السلام اولاد چې کله راغی صحیح او حابیل او قابیل قابیل ولګید او حابیل وجلو Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is me, Inayat Afridi, and I'm director of LEEDS Academy of English Language and Information Technology, Peshawar. Zama چې کوم نن سیکنډ پودکاسټ دی د کې زما ناسته چې کومه ده هغه د لټریچر یو نامتو او نوموړی شخصیت پروفیسر ډاکټر ایاز غزل صاحب سره دی. په دې کې موږ انټلیکچوال ډیبیټس کوو په لټریچرز باندې او د پروفیسر ډاکټر ایاز غزل صاحب چې کوم په ادبي خدمات دي په دې باندې به ان شاء الله زموږ ډیټیل سره ډسکشنز کیږي. نو فرست اف all د پودکاسټ نمخ کې زه د پروفیسر ډاکټر ایاز غزل صاحب ډیره مننه او شکریا for taking your time out and for becoming part of this discussion. نو پروفیسر ایاز غزل صاحب اول خو زه ریکوست دا کوم تاسو چې تاسو خپل مینوال دي د لټریچر سره تړلي خلک دي هغه ته تاسو خپل یو شارټ انټروډکشن وکړئ. ډیره مننه الله تاسو خوشاله لري او مننه او احترامات. زما نوم محمد ایاز دی او اسلامي کالج سره زما ډیر لوی نسبت دی او تعلق دی. صحیح. او زه پروفیسر ما پی ایچ ډي کړی ده په ادب کې. زما د ادب د پی ایچ ډي چې کوم عنوان او هغه سمندر پار شورا. اچھا ماشاءالله. نو ما ته اکثر خلک وی چې دا سمندر پار خو ډیر مشکل وي. صحیح. دغه چې موږ د پی ایچ ډي لپاره لیکل کوو نو هغه موږ ته پاکستان کې چې کوم موجود خلک دی نه ملاويږي خصوصا د بنیادی ماحظات. صحیح. نو تور پسې سمندر د هغه اړخ ته لاړې مې بد دا چې سړی همت نه بیلی او کوشش کوي او مسلسل عمل په هم نه کار اخلي نو بیا ارس آسان شي. ٹھیک ٹھیک. بار کې زه د ثوابه سره تعلق لرم. اچھا. په ثوابه او د مردان مس کې یو کلی د ادینا ورته وي. صحیح. زمونږ د ادینا یو غر د کړمار. اچھا. هغه د پاسه د یوسف خان قبر دی او خوا کې ورته شیربانو. نو د یوسف خان او شیربانو دا ډېر مشهور دغه کردارونه دي او رومانټیک دغه دي. صحیح. او پښتو ادب کې د ډېر لوی نوم دي تاریخي شخصیتونه دي. ګور. زه سن 74 کې د ادینا ثوابین نه پېښور ته راغلم. صحیح. زما والد صاحب چې هغه په اف آی کې په هغه وخت کې ډایرکټر و. اچھا ماشاءالله. نو بټو راغی دلته کې زما والد صاحب ته وی چې اف آی محکمه جوړه کړه. اچھا. نو هغه ډومبه آغاز زمونږ په کور کې وشو. اف آی محکمه جوړه شو او موږ ته دا یو اعزاز حاصل دی چې د اف آی ډومبه دفتر چې وادن په کور کې. صحیح. دلته په پېښور کې په فقیر آباد کې. اچھا اچھا. او بیا هغه نه پس په پاکستان کې دا غي نور برانچونه جوړ شو. ماشاءالله. بیا سمو د پس د فقیر آباد نه لاړو صدر ته او بار کې دا یو بل اړخ ته لاړم. زما اصل تعارف چې دی نو هغه په پښتو ادب دی او اردو ادب دی. صحیح. په دې کې ما کتابونه هم لیکلي دي ریسرچ مې پکې کړی دی نظمونه دي غزلې دي مختلف دغه دي. ٹھیک ٹھیک. تعلیم پبلک ایڈمنسټریشن ما کړی دی
اچھا دا نه علاوه ام اردو او بیا ام فل او پی ایچ ډی مې کړی دی انټرېسټینګ اسلامي کالج سره پاتې شوم او یونیورسيټي کالج فار بوایز هم کې پاتې شوم Right. او نورم د دې صوبې چې کوم ښه کالجونه دي ګډ هلته کې مې وخت تیر کړی دی ماشاءالله نو به دا د ماغه مختصر غونډې اچھا او ایاز غزل صاحب لټریچرز باندې مونږ اکثر ډسکشنز وی مختلف قسمه د دې ډیفینیشنز کېږي بعضو کې تضاد وي ستاسو چونکې ایکسپیرینس په دې فیلډ کې ډېر زیات دی نو په دې نن پودکاسټ کې که تاسو ډیفاین کوي چې ادب څه ته وایي واټ از لټریچر او د دې ادب چې کوم هغه اوریجن د هسټري ده په دې باندې که تاسو خپل مینوالو سره لږ ډسکشنز وکړو مونږ سره په ډسکشن وکړو د دې یو هغه ډیفینیشن چې د دې ته کنوي شي سر جی ادب چې دی نو دا خو ډېر یو خور اور ټاپک دی صحیح خو موږ دا ویلی شي چې ادب د انسان د جذبو او احساساتو سره تعلق لري اچھا یعنی په ساده الفاظو کې ادب د انساني جذباتو او احساساتو ته ښایسته جامې اچولو ته ادب وایي دا ښایسته جامې چې دي نو دا ښایسته لفظونه دي اچھا خو پوخا چونکې ادب په تحریري شکل کې نو صحیح بیا وروستو د لیکلو توان چې خلکو کې پیدا شو دا شعور ورو مخې ته راغی نو بیا خلکو ولیکلو نو اوس د ادب تعریف چې دی نه داسې دی چې انساني جذبات او احساسات په تحریري لیکلو کې چې راشي نو هغې ته ادب ویلی شي اچھا ٹھیک ٹھیک ادب آغاز چې کوم تاسو خبره وکړه د اوریجن نو زما په خیال په دې باندې چونکې تحقیق هم شوی دی او روان دی په دې باندې صحیح چې ادب آدم علیه السلام چې پیدا شوی دی نو هغه وخت ادب مخې ته راغلی دی اچھا او دا هغه وخت آدم علیه السلام او بیا د آدم علیه السلام اولاد چې کله راغی صحیح او حابیل او قابیل قابیل ولګېد او حابیل ووژلو ٹھیک نو دغه وخت کې د دوی ترمنځ چې کومې خبرې شوې وي نو دا هم د جذباتو او د احساساتو خبرې وي اچھا نو دا حابیل چې وجلو دا د یو جنې په دغه معنی نو دا رومانوي خبرې وي د زړه خبرې وي نو دغه تکي ناقدین وایي چې ادب د دغه ځای نه سٹارټ شوی دی اچھا چې دا قابیل ولګېدو او حابیل ووجلو نو دغه تکي نو دا ادب صحیح د دې نه پس چونکې ادب ولې راغی د ادب راتګ ډیر ضروري و صحیح ځکه چې دا یو معاشره کې ټول خلک اوسېږي او سماج دی صحیح نو چونکې انسان د سماجي مخلوق دی نو د په زړه کې چې څه تېرېږي نو دی وایي چې د خپل زړه د حال بل ته بیان کړم نو هغه د غم خبر وي او که د خوشحالۍ خبر وي نو هغه په ښه انداز کې بل ته وړاندې کول چې دی نو دا د انسان په فطرت کې شامل دي نو دا چونکې ادب شو ځکه چې جذبه ده او احساس پکې راغی بیا وروستو ادب چې کله د لیکلو په ځای کې راغی صورت کې نو دا به چا به د ونو په پاڼو باندې لیکلو چا به په سرمنو باندې لیکلو چا به په لرګو باندې لیکلو چا به په ګټو باندې لیکلو نو ورو ورو بیا دا تحریري شکل ته راغلو نو ادب چې دی نو دا د ژوند جمال سره تعلق لري حایز سره تعلق لري او ادب چې دی نو دا ښکلا ده ٹھیک ٹھیک دا د ما نظریه وایي خو بل ایاز غزل صاحب تاسو د لټریچر سره تړلي خلک دي کې تاسو ایکسپیرینس تاسو غټ غټ شخصیات سره ناسته پاسته وا تاسو دا غي نزد کړه کړی دا زکه تاسو ته یو ریکوست وکم چې تاسو د پښتو او د اردو تاسو کوم فیورټ دغه دي اشعار دي خپل مینوالو سره شیر کړئ په دې پودکاسټ کې د خپل کلام نمونه تاسو ته پدې ایگزیکټلی بیا په بل پروګرام کې ان شاء الله په نور باندې شیخونو باندې راواچو ان شاء الله او زه به تاسو اول د اردو د یو کلام یو دوه نمونه پیش کما ٹھیک شو اپنی ہستی کو سرعام سزا دیتا ہوں اپنی ہستی کو سرعام سزا دیتا ہوں میں محبت کے شرارے کو ہوا دیتا ہوں اپنی ہستی کو سرعام سزا دیتا ہوں میں محبت کے شرارے کو ہوا دیتا ہوں چین لیتا ہے بدن سے وہ لہو کی سرخی چین لیتا ہے بدن سے وہ لہو کی سرخی جس کے ہاتھوں کو غزل رنگ ہے نہ دیتا ہوں اوس بتاو ته د پښتو کلام ویما ٹھیک شو تا چې په خندا د اننګو سرونه سره کړل واه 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 اوس
په سرخیم سره کیږي صحیح خدا چې په خندا سره شي هغه سبب رنګي خایس ٹھیک شو صحیح متا چې په خندا د اننګو سرونه سره کړل واه واه څومره د محفل کې د زړګو سرونه سره کړل زبر او خلک یې مستی ګڼي پر هر ته نظر نه کوي صحیح نه ګوري چې ګل لس پردو سرونه سره کړل واه واه او دا حنا زما د وین رنگ د پرې دوکه نشي اچھا تا چې په حسینې د تلو سرونه سره کړل ډیر الله او کله چې غزل یار د ناز په خندا شولو ما په جړاګانو د لیمو سرونه سره کړل زبردست زبردست ایاز غزل صاحب زمونږ چې کوم بیا نور ډسکشنز دي ان شاء الله ډیټیل سره په د ادب په هیستوري باندې بل د خیبر پختونخوا چې کوم نامتو د ادب چې کوم ډیر هغه ټاپ غوړي دي او چا چې پلرز وته مو ویل شو لیجنډز دي اچھا پلرز اف د لټریچر او سره د موږ ناس پاسه شوی دا وی د کلام نمونه هم پېښ کو ان شاء الله پای په ډسکشن دا به زموږ نیکسټ پودکاسټ کې سلامت لري زه یو ځل بیا تاسو شکریا ادا کوم بلکې زبر دا ویم چې I extend my Himalayan thanks د Himalayan چې کوم غونه دي د دې عمره شکریا تاسو for coming here او تاسو خپل ایکسپیرینس تاسو خپل احساسات او تاسو خپل د ادب سره چې کوم نالج دی هغه ما سره شیر کو مام زده کړو او تاسو مینوال دي هغه به ډیفینیټلی زده کړو بکړي دغه چې تاسو کوم خبر وکړه چې د لټریچر چې کوم اوریجن دی نو اټ از آغاز د آدم علی السلام سره نو دا ډېر نالج دی په لټریچر زمام سټډي دی خدا مانم زده کو نو ان شاء الله زموږ نیکسټ پودکاسټ کې به بیا زموږ ډسکشنز کیږي ایاز غزل صاحب تاسو چې کوم ایریا سجست کو ان شاء الله نو زموږ چې کوم پودکاسټ ته دا به تاسو وګوره بل تاسو چې کوم کامنټس یا په کامنټ سیکشنز کې تاسو ډراپ کړئ. Thank you so much for watching